نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا ماشوم والی کی خبر اوپر دے زب زب پیغمبر جوڑے گا مالا با اللہ کتاب را کئی دا فیصلی اللہ مخ کی کڑی دی زب دا مور دیر خدمت کم پاک بیم زب ظالم نیم او سپیر بنیم کم دا چی گرد ما سر بدا اللہ برکتو نگردی دا خلق پورا یقین را گئی دا بی بی مریم دا ولایت میں مخ کی نا یقین را گئی پا دی نورم یقین را گئی اولو پرچار و پروپیگنڈ جوڑا شوا چی بی بی مریم رب العالمین بچے ور کردی دی او بغیر دا پلان والا اللہ بچے ور کردی دی خلق با تماشو لرات لل او حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماندے اللہ تعالیٰ خپل برکتو نشورو کرد دا پیو یاری دا چی دے قوم دے اسرائیلو دوی خو حضرت زکریہ علیہ السلام پا اونا کیا رکڑی دی دا اغا قوم دا چی حضرت یحییٰ علیہ السلام دوی علال کردی دی نو اسے نا دا ما دا بچی را نچے تا مرنے کی نو دا لارا مصر دا اغا دین حجرتو مصر تا لارا ال تا کی دا خپل بچی پا لے چی دلتا بیادو سوک پیجنی نا چا تا سبتا لگی چی دا سوک دے او دا چازوے دے دا خپل بچی دے او لو یوم بے خو اللہ تعالیٰ پا عیسیٰ علیہ السلام کی دا سے معنی پیدا کردو چی لا ماشومو چی رو رو خبر شورو کردے نو دا خلقو دا لوبو نبیزان ساتا او خلقو تا بے نصیت کر چی چا با گناہ کولا اے رو را گناہ مکاوا ناشنا ناشنا خلق بو ترا خودشو دا ماشوم بچی دا گورا خلقو تا نصیت تا گورا او کچا با کفر او شرک کو دا غی بیرت کو اے دا اللہ ناو یارے گے اللہ لشرک مجوڑا وے پا ماشوم والی کی دا نصیتو نشورو پرل خلقو تا او دا سے نخ نخانی پا که رب العالمین پا ماشوم والی کی خکار اکلے چی مور یوزل لے گلیو چی دا سا کاروبار بزدہ کی خام خواد مور پا ذہن کی امدائی چی دا بچی میں دینم زدہ کی عبادتم کی خوچی سزدہ کی چی دان لس روزی اوری دا خون گٹی کنا نو آغا زمانہ کی دا صنعت ارچا بخبل بچی دا سا کار خواو لکہ دا ترکانے چل دا لوارے چل دا بل چل نو مور اولے گا دو بیانولا وی دا آغی دا جامع رنگ کی دا رنگ سازے چلتے زدہ دیل آلاغ دو بیانو سرا پل منزا و دست پیم کاؤ خلکو تا نصیت بیم کاؤ آغی سرے دا جامع دا رنگ سازے چلم زدہ کاؤ آغا مشر دو بی یو دل چرتا تا عیسیٰ علیہ السلام گوری لارا کوٹ دی ماشو و تیوی دا سے چل باو که دیل با شین رنگ ورکے دی جامع لبا سور رنگ ورکے دیل با دا رنگ ورکے دیل با دا رنگ ورکے ہری ٹکلے سرے یو ٹکلا والاو تالا دا رنگ سازانو سم دا سکے چی اگا لارا گا استاد نا دا ٹول جامع را واقش دی پا یو بلٹی کیوا چولے یو چاٹے او لگیا دی اگا اور سر دی لڑی ہے دی کہ استاد را گی ویسے چل دیو کن وی دی چاٹے کی میں چول خدا خدا بند دا دی سوک لد دی خلق لبس جواب ورکو دا خو تا ٹول پا یو رنگ کی چولی دی اخو یو شین رنگ یا مغواری بل سور غواری بل تور غواری بل خلا غواری دا دی سوک لد ٹول دی یو رنگ کرل دی خلق لبو دا جامع تاوان دا کم جان رو ورد دا دی سکردی دی سال اسلام رو تا یو استاد دا دی کین بخلا تا کین تماشا کوا یو جوڑا بیچی رستل او چاپوری بشین شنا کپلا گوٹا او نابشنا راواتا ام دا یو چاٹے نا چی بلی تبی گوت اکڑے بسرا راواتا چی بلی تبی گوت اکڑے بطورا راواتا خوچی کم را رنگ ٹکڑا با پا کمی پوری تڑلی و دا یو چاٹے نا باقا مختلف رنگونا والا راواتا حیران شورتا چی خدا پاکا دا ماشو دے لکتا گورو دے کمالاتو تا لکا ساحر جادوگری کسی چل دے وینا مالا اللہ پا ماشو والی کی پیغمبری را کردے دے دا اللہ رسولیم دا اللہ پیغمبریم یعلنی نبی دا اللہ پیغمبریم اللہ نبوت و پیغمبری دا کرنے دا سمرا اغا حواریین دو بیان چیو جامو رنکولو والا و جامو انزلو والا دیٹولو اول نمبر پا عیسیٰ علیہ السلام مانی ایمان رو گوری دا اغا پیغمبر دے چی دا نور سمرا پیغمبران چی تیر شوی سلویخ تو کالو که اللہ نبوت ور کردے دے عیسیٰ علیہ السلام لاللہ مخی پیغمبری ور کردے دے ٹولو وربان ایمان رو پلا را بتخل کو تبین نصیت یو قوم لوراغی و بدرید سا سم موجود در اگر زمان خدا سی در موجود در زمانی و سم موجود در سنا خشتا که نشتا آو سنا خدا وای راتا تاسو سوای خدا راتا ہوا چی بیگا منگ سخوال دیدی اگیو هم تپوس دا سی کهو چی ساجیبا تپوس بیکو بیگا منگ سخوال دیدی وی تاسو بیگا ٹیپر خوال دیدی چا تا بیدا چا چی بس خوال دیدی بیگا منگ باٹنگل خوال دیدی بیگا منگ دا شیخ خوال دیدی و انبئکم بما تأکلون وما تدخرون فی بیوتکم راشه چه تاسو سخ وللی دی او پا کور کم سشی زخیره کلی راغی ال در طویم زح ما تا اللہ دا علم را کلی ما شم براغی مور تا بی جلد بار بی جلد بچی سری دا بابا را لسن را کلی لار بی سشتا دی ننو زولا ورکا کنا لکا سو روپیا ولی ورکا ما شم دی بچی دی جالی اسم نشتا سولا ورکم وی نشتا در کلا سشی وینا بچی دیخوا راشا ورشا غا پلان کیل مارے تو خیجا برا لوخی کی دونا پیسی پرتی دی شب منڈا کن ما شون بلالا غدر پیسی بیرا
ماشوم بجړل پلار ته به خوراک راکا مور ته به جړل دی به ورغه ورګه کنه خوراک بچی دی ولی جړې نه کم نه ولا ور کوم کله خوراک کم دی دی خلاصه بچی نشته تاسو کرا خوراک نه اور شغال مارے کہ تخت برو خو جپ کې سیوان پرته دیشا بدل راو لوې غم جوړ جو خلک ور بلی جلوس جره جلسه جو حقلا چې مونږ د ټول ماشومان دی ولم سول ماشومان هم پیسې پټاو خوراکم ته پټاو سیزرم ته پټاو او ټول ماشومان ته خې ارزه وته خې چې کور کې تاغه شي پرو تل د پیسې پرته دیشا به ورځه عیسی علی السلام به نو خو تاسو دروغ وایې تاسو وایې مونږ کله خوراک نشتا خو چې کم دی به خلق ته رب العالمین د قدرت او د الله تعالی دلائل او د دین نصیحت کو او خلق او معجزه خودلی او معجزه بیا تخکار کولا ګور سره د دې خلق دا لوی طبيب تیر شوی دی دا غټ غټ طبيبان تیر شوی دی پاغه زمانه کې دا د طب زمانه وا دا د قیانوس او فیثاغورس او ارسطو او دا دور دغه زمانه کې تیر شوی دی لوی لوی د زمانه دا لوی لوی حکیمان چې دا نمونه اوس یادیږي دغه دور د دغه خلقو نو د طب یو لکه اوس چې څنګه د ساینس او د ډاکټرۍ یو دور دی او خلقو یو ساینسي دور دی په دنیا باندې په هغه زمانه کې د طب او د ډاکټرۍ او د حکمت یو دور عیسی علیه السلام د چې به څوک رالل مریض به خا وایه که نه ستا څه معجزه ده نو ده به وایي چې کوم انسان په سترګو ړوند ړوند ابرئ الاکمه والابرص باذن الله پستر ګون اکمه پاره به کې اغه لون ته وای چې د مور او پلا د مور نه پیدای شلون دي ا جکم زړی رستړون شي دا غ بیا هم سناسه سو کې علاج کی خدای پاک یې جوړ کړي خو چې دا مور نه پیدای شلون دي رده علاج بیا ګران دي اکمه وته پاره به کې ابر اغه لون ته خو راشه لاس دې پراخ کو او دا الله په حکم باندې به ستر کې جوړ شو نظر به لګي راشه کنه اوس د دنیا یو ارستو ارستا تالیس او د دنیا یو لوی حکیم دی راشي ویراشه ما سره په طب کې مقابله وکړي ځکه نه د دنیا یو ډاکټر دی راشي یو طبیب دی راشي او لوند جوړ کی زه جوړولی شم خو ور سره به دا ټکې وی چې به اذن الله دا زما کمال نه دی ګورې دا د الله په حکم معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه دا یاد وساتئ دا پیغمبر نه الله معجزه ښکاره کوي په اختیار د معجزې د رب العالمین سره که د الله خوښی نو د پیغمبر د لاس نه داسې کار وکړي که هغه په دنیا کې بل څوک نشي کولی معجزه ورته وایي او که د الله نی خوښه نه کیږي یو سړی رابغې برګي مرض والا هغه زمانه کې د برګي مرض علاج چا سره نو دله به راغې په ما خو دا برګي مرض دی لاس به پراخ کړه پروردګار به پاسات هغه جوړ کړه خټه به راواخېسته د خټې نه به یې مرغۍ جوړه کړه نه مرغۍ شکل خلکو ټولو به ورته کتل وایي دا ګورې دی نه به چنچڼه جوړه کړله هغې له به پوکې ورک ابه والوته پورا مرغه به جوړه شو نه غبا وال وت علماء لیکي اذا خلق ته نظر نه واخو شنو بیا بلا پرې وته خو خلق خو به اولی دغه مرغه ده کنه لیکن سره دا غی دا دومره غټه غټه معجزه کلون به جوړ شو برګه به جوړ شو او مرغه به د خټې نه جوړه کړه غبا الوتا او سره دا غی نه به هاذا سحر عظیم و اذا لوی جادو دی جادو څوک به مسلمانان هم شو چا به ایمان هم راوړو د خپل مرګري به سره روانو چاچه په عیسی علیه السلام ایمان راوړه دا به ورسره په لاره روانو یو کلي ته ځه نصیحت کوه بل کلي ته ځه نصیحت کوه بل کلي ته ځه نصیحت کوه یو کلي ته ورغې وي مونږ به هلهستا ومنو چې دې مقبره باندې ته تېرېږي دا یو قبر دی دا مړې راته راجم دی رب العالمین ته یې رجوع کړه چې الله دا خلقو داسې معجزه غواړي وایي دا به هم وکړو خو واده ته یې وایله چې دا به ایمان راوړي که به را ونړي وایي ښه ده بلکل زه به دا هم وکړم د الله په حکم ایمان براوړی که برا ونړی وی که دا دی وکړه مونږ ټول مسلمانېږو هغه مړي سر ته ودرېد وی قم باذن الله د الله په حکم پاس قبر اوشلېد او یو سړی ترې ووت چې سړی ترې ووت علما لیکي دا نیم ویښتې سپینو او نیم ویښتې تور عیسی علیه السلام دې تپوس کوي وی ته څوک یې وی زه عزیر یم عزیر علیه السلام د الله پیغمبر څو کاله مخکې ته مړ شوې وی ګوره دونه موده مخکې دا عزیر علیه السلام مړ شوی دی عیسی علیه السلام دې تپوس کوي وی ته څوک یې وی زه عیسی یم عیسی ابن مریم د الله پیغمبر د الله په حکم مې درته آواز وکړو ته راپاسې دی روح در کې راغی وی دا تپوس ته نه کوم چې دا ویښته دی ولې نیم سپین دی او نیم تور دی وی تا چې کله آواز وکړو چې قم باذن الله وی په ما هیبت راغی چې قیامت دی حالانکه ګورې عزیر علیه السلام د خدای پیغمبر تیر شوی دی برګودیده پیغمبر
نو ما باندې hebat را غچدا جوړ د قیامت ورځ دا بس اوسی صاحب کتاب تر روانې کو وی دا د قیامت دروازه دا غ hebat توجنه میدانیم به تسبین پلار روانو یو بل انسانو په قبر تیرې دوی کدار تر جم دې کم ایمان براولې وی او هغه تو دې وی قم باذن الله اچه پاسې دې تپوسې ته وکړه نو ته سوکې وی د سام ابن نوح ابن نوح علی السلام زوی سام سو زرا کاله مخکې مړ شوی سو زرا کاله مخکې وی اے عیسی را سره زیاتې وکړه وی ولی وی جم دې وکړه ما دوی په دنیا کې جم دې مکنه بیا به مرم نه بیا به مرې وی زیاتې دې را سره وی دا څنګه وی زه چې مړ شوی یم زما زرګونه کاله وچو چې زه مړ یم او قبر کې پروت یم خو د زن کدن تریخوالی مې په دا خوله کې اوسه پورې پروت دی نو اوس به بیا ما باندې زن کدن راځي نو زه به بیا مرم د نوح علیه السلام زه سام کومه زمانه کې سو زره لکه کاله به مخکې مړو الله ته پته چې څومره کلونه تېر شوي وی زه به الله ته سوال وکړم چې پرا باندې بیا زن کدن تکلیف نه راوړي وی به دا مهرباني راته راوکړه د الله نه سوال وکړو یا الله ته خو دې سا واخله خو د زن کدن تکلیف دې یو ځل پهې تېر کړي دوباره پهې مه تېروه په لاره بل ځای روان دی یو بوډی ده ژاړي جنازه روانه ده چغې وای چغې وای عیسی علیه السلام پر رحم راغوي دا بوډی ولې چغې وای وی دا د دې بوډی یو زوی دی او پسې ژاړي مړ شوی دی وی کېرې دا جنازه وی بوډی دی خو راشه وی ولې ژاړې وی بس په دې ژاړم چې دا یو زوی مې نیازبین پلار یې م نشته یتیم وم او دی مړ شو وی ښه که زه الله نه سوال وکړم او دا بچې دې الله راجمدي کړي ما به د الله رسول منې وی او خلکو ته یې مخ کړې وی که داسې وکړم تاسو ټول به ما د الله رسول منې وی بلکل دا را سره وعده ده د کټ سر ته ودرېد وی قم باذن الله هغه هلک نیخ په کټ کې کېناست جمدې شو خو دا ټکې به یې ورسره وی چې ګورې قم باذن الله د الله په حکم پاتې داسې فرضي قصې نه دي قرآن حکیم کې الله فرمایي و احیي الموتا باذن الله زه به د الله په حکم مړي جمدې کوم میت نه دی موتا دی مړي مړی به جمدي کوم د الله په حکم په یو بله علاقه تېرېده هلته چا بادشاه ته الوي چې یو لږ دلته راغلی دی خلکو له دعوت ورکوي او ډېر خلک یې ملګري شو فلا خلک مسلمانان شو وی دا څوک ته وی دا د الله پیغمبر دعوه کړه چې د الله پیغمبر یې او ناشنا موجودي دي ورسره بادشاه سلامه دا چل کوي دا چل کوي دا چل کوي مړی جمدي کوي د دې بادشاه یو زوی و مړ شوی وی راوې رېولی عیسی علیه السلام یې ورته بوت وی ته د الله رسول وی وی ستا دا معجزه چې ړانده جوړه وی د الله په حکم برګیان جوړه وی د الله په حکم مړي جمدي کې وی د الله په حکم وی خنو زو زما دا ټول رعیت مسلمانی دي پته ایمان وروړو دا ټول وطن زما خو په دې شرط چې زما یو زوی مړ دی او د هغه قبر له بوزم اره له راجمدي وی دا ټیک وی درو خو به نه وی نه زه چې بویه ته د قبر سر ته یې ودرې هلته ودرېد وی قم باذن الله د الله په حکم پاس هغه زوی نیخ پاسېد چې څنګه پاسېده د الله پارسي کې حکمتی بادشاه خلک راغونډ کړل وی زه مسلمانېږم او تاسو به مسلمانېږي وګورئ دا د الله رښتونی پیغمبر او دی معجزه ده چې زما زوی راجم دی بس خلکو انقلاب جوړ کړه دا بادشاه ډېر ظالم وي موږ ستا نه تنګ وو چې دا زوی دې مړ شو پلار دې موږ سره ظلمونه کول نیکه دې هم ظلمونه کول چې زوی دې مړ شو موږ در باندې خوشحاله چې دا بس ته به مړ چې دنه به خلاص شو نو بیا دې لا زوی راجم دی شو بس قوم یو زنده باد او یو انقلاب جوړ عیسی علیه السلام ته مور نیکبخته دی کلي نه ځان وباسه دلته راته بل غم جوړ نه شي لویه ډله جوړه شوه څه د عیسی علیه السلام ملګري وو څه د بادشاه خلاف شو څه د بادشاه ملګري وو لویه هنګامه جوړه شوه دا هغه ځای نه هم عیسی علیه السلام سفر کوو تاریخ لیکي زما وروڼو چې سره د دې دومره لویو لویو معجزاتو چې خلکو ته به ښکاره کولې بیا هم په یو وطن کې د خپې ځای نه د غریب یو ځای نه بیا بل وطن ته هجرت کوو د بل ځای نه بل وطن ته هجرت کوو دا بني اسرائیل دي ظالمان دومره قوي قوي معجزې داسې معجزې به دې ظالمانو ته ښکاره کېدلې خو چې معمولي به پکې د دنیا تاوانو یا د مشرع تاوان به پکې نو بیا به دې ته نه کتل چې دا د خدای پیغمبر دی او دا معجزې ښکاره کېږي بیا به رانی وو سر به دې پرې کوو دا دومره ظالمان دي دا یهودیان نن نه ګورې دنیا کې څومره په مسلمانانو ونښتې دي دا چې په عراق نن څومره قتل او قتال کېږي تاسو په اخبارونو کې اورئ چې په عراق کې د ډېرو پیغمبرانو قبرونه دي او د هغې پیغمبرانو په مزاراتو باندې هم ګولۍ ورېږي خدا خدای د یهودیانو سازش دی کړی د صحابه قبرونه څه کې بلا په سوونو پیغمبران د عراق په خاوره کې پراته دي او د هغې پیغمبرانو په مزاراتو ګولۍ ورېږي کوي یې امریکې والا خو سازش ته چا دی
د یهود سومره چې دا هغه ځای نه د امریکې په پینټاګان کې فیصلې کېږي ټول یهودیان کوي ټول د هغې فیصلې لاره باندې حضرت عیسی علیه السلام روانو یو ملګری ورسره و په سفر باندې ورسره درې ډوډۍ دي نو یو ځای کې کېناستل نو یوه روټۍ دو خوړله دی راته له معجزې ښې د الله د قدرت تانه ښې یوه روټۍ هغه ملګري وخوړه نو عیسی علیه السلام هغه ملګري ته وایي چې دا درېمه روټۍ سنبال کا او زه اودس ماتوم اودس کوم بیا راځم چې لاړه اودس یې مات کړه اودس یې وکړه راغې ملګري ته وایي زه چې دوه روټۍ سنبال کړې روټۍ کوم ده هغه ملګري ورته وایي وی نه هغه درېمه پاتې شوه که نه مونږ خو په سفر روان یو مونږ ته به د روټۍ ضرورت وي وی درېمه خو نشته بس دوه روړۍ وي او تا خوړه یو ما وخوړه یا د خدای بنده درېمه ډوډۍ دې څه کړه نه نشته جسم منځ یې لاړل یو اوسۍ روانه ورسره دوه بچي دي حضرت عیسی علیه السلام هغه یو بچي ته آواز وکړه راغله هغه بچي چې راغې په چاړه یې لاله کړل اور یې بل کروته یې کړل دې ملګري ته وایي وی ستا دې په هغه ذات قسم وي چې ما دې دا معجزه راکړه چې رښتیا وایي هغه درېمه ډوډۍ دې څه کړه وی زه څه خبر هغه هغه خوړلې وه یار والې وه هغه وخه یې وخوړه سپوره دواړو چې څه مخکې منځ یې لاړل یو نیر بی ده لوی دریاب کشتۍ نشته د ملګري لاس یې ونیوه او دغسې پې پورې وتل وی په هغه ذات دې ستا قسم وي چې ما وتالې طاقت راکړ او په دریاب باندې بی د کشتۍ نه راپورې ایستلو چې اوس هم راته رښتیا ووایه چې هغه ډوډۍ دې څه کړه وی زه خو ډوډۍ نه یم خبر پوره ګوره د بني اسرائیلو حرامي وو که نه د بني اسرائیلو حرامي دی ګنې چې دومره معجزه یو کافر هم ووینې نو رښتیا به ووایي نو چې څه منځ یې لاړل نو خاوره یې را یو ځای کړله کاڼي را یو ځای کړل او دم یې پې واچو د هغې نه رب العالمین اعلی قسمه لالونه او ملغلرې جوړې کړې نو درې ضایع کړل وی دا یو ستا شو دا یو زما شو او دا درېمه د هغه چا دي چې چا ډوډۍ خوړلې ده وی اما خوړلې ده مال راله وی اما خوړلې ده وی ښا باز وی دا ټول زر او دا لال او دا ارڅه ستا او باز تا سره زما پاتې داړم در عیسی علیه السلام ته روان شو تا دروغجن سره چې دومره معجزات مې درته مخکې ووې په هغې دې رښتیالو نه وي خو چې مال به درته کېښود نو هل دې ووې نو هغه زه د نه جدا شو نو غله پې راغلل په دغه سې وي چې غله پې راغلل هغې سره تورې مورې هغه زمانې چې څه سامان ودرېږه څه کې چې سامان یوله ولټو هغې کې بلا زر هغې وې وجن وې دې وتهوي داسې کار دی ما څه له وجنې خو چې ما سره څومره مال دي درې ځایه بهې یو وي څه بستا شي یو غلته وي بلته وي بله بستا شي یو به زما شي وجنه مې څه له هغې بړه کې سوچ کړه چې صرف بې ځایه سړی مړ کړو زه خو مونږ له دوی سې راکوي نو دا هم ډېره ده درې واړه په هغه ځنګل کې کېناستل وي څه بهې یو بل ته وایي چې لکه اسم بلا پیسې را سره وشي دا خو چې اوس بازار ته وځو خو بلا دولت کوي ځکه نه چېکه ډوډۍ خورو خوري یو کس خو بازار ته لاړ شي ډوډۍ راوړه یو په کس پکې لاړ بازار ته ډوډۍ راځي نو چې روټۍ راواغېشته نو هغه لکې سوچ کړی چې دا خو بلا مال دی او هغه دوه ایسې د هغوی دي یو زما دي راشه په دې ډوډۍ کې ورته زهر واچوه زه به یم چې ما خو دلته وخوړه زه مړ شوی یم تاسو یې وخورئ هغې به ده وخوري دواړه به مړه شي نو ټول مال به ماته پاتې شي هغې دواړو پړه کې سوچ کړی چې دا درېم پلار به رانه کم ولې ایسه وړي چې راشي دا یو به مړ کړو په میانځ به نیم کړو نیم زما او نیم د دې بل ملګري هغې ده ته سوچ کړی دی او دا هغوی ته سوچ کړی دی خو چې دې سینګ راغلی دی په تورې ته سر والې دی خو یې غورځولې دی هغې ووجه په دې خیال چې مال درې ضایع کوو نو دوه ضایع ولې نه کوو او بیا په هغه ډوډۍ شروع کړې هغې کې خو هغه زهر اچولي دی خو ته خبر نو خو چې څه وخوړل دا دواړه هم د خپې وغځولې مړه شو چې عیسی علیه السلام کله واپس په لاره راته مال و مغسې پروت و او دغه شاګرد یې ورسره دواړه غلم مردار پراته ای د دنیا لالچه ای ګنده مال د دنیا لالچه خلک به مړه کې مردار به کو ته به هم دغسې په دې میدان پاتې داسې ده و که نه ده د آدم علیه السلام د زمانې نه والا تر اوسه پورې چې څومره مال او دولت په دنیا کې رغړي قبر له چا ځان سره یوړو یو تیزی بل تپاتی کیگی اتیزی بل تپاتی کیگی اتیزی بل تپاتی کیگی سمرا مال او کس رزر دی او کس پین زر دی نصر سپین غمی لال مرجان یا خود چا او خوڑل او نی زان نتا اوکرل که واغستل نو چه دیتی لال نو واپس پاتی شو دا طول ام دقس یو نبل تبل نبل تبل نبل تپاتی دی پر دی مالون ساتو دا غی سو که تو نبی علیہ السلام فرمایی اغا مال ستا دی که دی واغستا و زالا دیکلا اغا مال ستا دی که دی او خوڑا و ازما دیکلا او چې کوم مال تا وانه غوسته او تا اونه خوړه اګورستانه دي مسلمانه ا د بل چای در نه پاتې دا څه دا کنه
د عیسی علیہ السلام چې کوم خاص مرګری او اغه ته به حواریین وي او حواریین به ورته ولې وي. نو بعض علما وایي چې دی بس پینې جامع غستلې پاک صفا لکه اوسم چې کوم خلق منس او دس کوي داسې د نیکانو مجلس کې ناشته کوي نو پاک او سپینې جامع غوندي. او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سپینو جامو صفتم کړی دی چې بهترین خیر و سیاب کم البیز ستاسو بهتر جامع سپینی دی. او بیا فرمایي چې کفنو فیها موتاکم مړی چې خخوی نو په سپینه جامه کې په سپین صادر کې خخ کې ناغی به سپینې جامې اغوستلې ځکه ورته حواریین وایي. او بعضې علما وایي نه حور دې صفاوالي او سپینوالي ته وایي د دې زړونه صفاو لصفاء عقائدهم زړونه صفاو پاکو د عیسی علیه السلام په سچا مسلمانانو ځکه ورته حواریین وایي. بعضې علما وایي چې نه دوی به جامې سپینولې دوبیانو. او ما تاسو ته تیره جمعه ویلي مو چې د دې یو معجزه عیسی علیه السلام لیدې وه نو د هغه معجزې د وجې نه دوی بیا په عیسی علیه السلام دوی ایمان وړ مسلمانان شو. او ذاتی جامې پاکوونکې او جامې سپینوونکې دوبیان او ډېرې معجزې د عیسی علیه السلام یې د نږدې نه لیدې وې نو دی خاص برګري وو. څوک دوی به کبان پاکول خرسول به او دوی یو ځل دریاب کې جالونه اچول حضرت عیسی علیه السلام پرې د پاسه راغی وی څه کوی وی مونږ کبان نیسو وی دې دریاب کې وغورځوی که نه هغوی به ته داسې وکتل چې ته نابلدی د کبانو د نیوو خو خپل خپل ځای نه دې اوبو کې کبان نشته راځه مونږ د کبانو خپل ځای نه دي خپل ګودرونه دي هغې کې کبان نیسو وی تاسو وغورځوی همدلته کبان شته. بهر کیف دی وسره کلک شوه ملګرو وی اوبه غورځو جالونه دا لږ خو مشوره لږ دي عیسی علیه السلام خو خلکو پیژنده ډېرې معجزې ته ښکاره شوې وې جالونه وغورځول چې وی غورځول دومره کبان پکې لاندې رالل چې بیا هغې د روچتولو طاقت نه لره چې دا جالونه خو م راغونډ کړل کبان خو پکې رالل خو دا به د دریاب نه روباسو څنګه. عیسی علیه السلام به رب العالمین ښکاره معجزې ورکړې وې نو دې حواریینو د حضرت عیسی علیه السلام دا معجزې لیدې وې هغې ته پته وه چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی ایمان یې پرې راوړی و او کوم ځای ته چې به عیسی علیه السلام ګرځېده دوی به ورسره و. د عیسی علیه السلام پیغمبري داسې وه چې ځای په ځای به علاقه په علاقه ګرځېده. یو ځای کې خاص اقامت نو یو کلي کې دعوت هغې نه بل کلي ته ځه هغې نه بل کلي ته ځه ځای په ځای د هر چا کور لا د هر چا بیټک لا او د هر چا اجرې لا چې کوم ځای به غونډه ودی به ورته او دعوت د دین د الله به ورکو وی چې ځان سره به یو کنډول ګرځو یو جام یو کونټه او یو ګومنز دا درې سیزونه حضرت عیسی علیه السلام سره وو د جامو نه علاوه نور ځان سره هیڅ هم نه ګرځول هر سیز نه ځان ساته. وی په دنیا کې د مسافر د خپل ژوند دی. او نبی علیه السلام هم فرمایي چې د دنیا مثال د یو انسان داسې دی لکه مسافر بلکې مسافر هم نه د لارې تېرېدونکي مسافر خو بیا هم یو ځای کې دمه کوي ځان سره یو جوړه جامې ګرځئ نه په لاره چې یو سړی تېرېږي هېڅ ټکانې نه معلومه. نو حضرت عیسی علیه السلام هم داسې و مسیح ورته وایي عیسی علیه السلام ته په لاره سفر کوونکې ګرځېدونکې نو یو جام د اوبو دپاره او یو ګومن یو سړی یې ولید چې هغه د لختي نه په لپه اوبه راغېښتې اوڅکلې اوهو ما خو جام ځان سره ګرځو چې ده پکې اوبه څکم د جام نه بغیر خوب اوبه څکلې کېږي هغې وغورځو. او ګومنځ دې دپاره چې دا خپل ویښته پرې ګومنځ کې وی په لاره تېرېدي یو بل کس و هغه په مخ لپه واچوله مخ سری ووینځل نو بیا په دې ګوتو باندې دا خپله ږیره وارولله ګوته کې دا ګوتې دې ږیره کې ورکولې او هغې وارول وی ما خو ویږه بغیر د ګومنځ نه ویښته نه وارېږي دا خو د ګومن نه بغیر هم د سر او د ویښتو واریدل کې ګومن نه مور پسې وغورځوله. دغه
امساو ضروری جامع با سروی و کوسه پا کوسه و زی پا زی پا گردیده و خلکو تا به دعوت پرکو حواریه نمرگری خلکو کدیر زیاد مشهور شده انتهای زیاد لگه چی یو انسان دا اللہ پا حکم مل جم دیکی برگ مرض والا او لوند انسان دا دا اللہ پا حکم جم دیکی دمر شهرت منتی و نوجوان سلویخ تو کارو تا عمر لانه درسته دید پل علاکانا والا رب العالمین پیغمبری ورکلی وار دیر لوی شهرت منتی و نو ار چا بطی دا موجزو مطالبه کولا نو یوزل دی حواریینو دی خپلو مرگرو تی یوزل که مطالبه وکلا ای عیسی اس قال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائدتا من السما وی اللہ تعالی دا سبو کی اے عیسی اللہ بدا سیو کی کہ دا اسمان نا تیار خوراک مونگ لرا نازل کی لگی آئیو کن تا سر خدمت کو خلقنا دعوت ورکو اللہ تا خلق بلو کہ دا پخلی ناو دا دے گٹے وٹے ناو دا دے دوبی توب ناو دا نورو قصو پیسو نا خلاص چو تیار خوراک رازی عیسی علیہ السلام کو پیشو کم قوم تے معجزہ غختے دا او بے پی ایمان ندے روڑے اگا قوم اللہ تبا کرے اسی کا معجزہ راغلی دا پیغمبر او چا منلی ندے نو اللہ ندے تبا کرے کچھ غختے دا او دا غید پاسے مونہ منی نو بے اگا قوم اللہ تبا کرے نو عیسیٰ علیہ السلام خو پویشو چا دا معجزہ خو دیو غختا او دا خو اللہ کولی شو بے کی او کا بیان پی سوک ایمان رو نڑی آسوک انکارو کی تبا بشی وی اتقو اللہ ان کنتم مؤمنین که مسلمانانی را دی خبرونا پریزو که مکوه باس اللہ دا توبه باسه پام کوه دست کوه لگی معجزه مولی داره دیور تسوی دیور تاوی که نا منگ یو مقصد دی پا دیکی زمان پا که دا مقصد دی که دا با تیار خوراک رازی یو درستخان یو خوانچه براشی او زمان دا پاربام خوشحالیوی او دا رب العالمین دا پاربام یو نخبای یا اللہ یا قدرت یو نخبای او دا خلق مغوالی دا دی ورمان من پورشن و ممکن دا چه دیر خلق نورم مسلمانان شی دا موجزه وی نیر خلق با مسلمانان شی حضرت عیسی علیہ السلام مجبورک رب العالمین تا رجوع اوکلوی بار صحرا تا وط میدان تا دو رکات نفل اوکلل او زلی جامع واغستی لکا دا جزه اللہ چه سوالم قبلی پا جزه که قبلی شکل دا جزه جولک جامع دا جزه جولک رب العالمین تا لاس اونی و اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك يا الله تعالى سؤالكم اللهم ربنا قرى خلق وي عيسى الإسايان وي ده خده ده سوك وي ده الله زوي ده دروغ تل دروغ وي سبحانك هذا بهتان عظيم أغال لا تسؤالك اللهم يا الله ربنا اے زمون پروردگارا اللہ تے سوالو کا حواری تو شاعت او درے گے نما پا دعا امین ہوئے انزل علینا مائدتا من السما دا اسمان نیو خوان چرا ترا نازل لکی دا اسمان لکا کی دا زمکی دا رزق چی من کلو دام دا اللہ دیکن کی دا تپا کما خوان چا فرلت راتاو کے ورتکینے نداخو که اللہ پیدا نکی نمنگے پیدا کونی شو پخ پنا غنم یا جوار خوٹا اللہ لدے زمکی نریستی دی دا خدا اللہ قدرت و طاقت دی تو بہت محنت کیا رو باسی اللہ وینا دا خمستا دا خو اللہ دا اسمان نوین غوارو مائدتا من السما چی اسمان نرا روانی و پستر گوی وینو تکونو لنا عید اللی اولینا و آخرینا واللہ زمون دا خلقو دا پارم دا خوشحالی ذریعی او دا رستنو خلقو دا پارم دا خوشحالی ذریعی و آیتا من کا واللہ ستا یو قدرت یو موجزه شی خلق اوینی او خلق پی ایمان روڑی موجزه شی دے اللہ تے او سوالو چھے سوالے ہو کو عیسیٰ علیہ السلام دے خپل قوم تویلو گوری او خبر کوم موجزہ برازی خوکب دا دے موجزے سرم دا اللہ دا قدرت نے انکارو کو اللہ ذو الجلال پا خپلا فرمائی لیو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی لیو ویچی دا بنازلوم خوکب دا دے سرم دوی انکارو کو لَأُعَذِّبَنَّهُمْ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ دا سے سزا باور کم چی مخلوق دا خدای لبا میں پزمکا دا سے سزا چردنی ور کرد گورت کوئی ایکا پا مخلوق دا اللہ لبا میں دا سے دا عبرت سزا چالم نی ور کرد کدیر چی بیاور کم کوئی ایکا پس بینا بس ایمان با خام خواب دا موجزہ زمونگا اللہ تسوالو کا کارش دے اکرل رب العالمین پا حضور کے دعاو کرلا
وی چې یو سپین اوریز رااله هغه سپین اوریز رو راخته کېدل او دا ټول حواریین او د عیسی علی السلام مرګري او چې څومره مسلمانانو داسې تماشګیر رااله ټول ورته سوالار دي په تماشا تک سپینه مزیدار خشته اوریز رااله یو غونډه وغیره کوزیږي راخته کېږي راخته کېږي راخته کېږي ځمکه ته راورسېده یو کلاو میدان کې اوریز رااله خلق قتل سپینه اوریز دي بل شي نه دي هغه اوریز کې دننه الله یو درستخان راکوز چې ځمکې ته هغه اوریز رااله اوریز ختمه شوه نو درستخان راښکاره شو لوی درستخان او په هغې درستخان د پاسه خوراکونه پراته دي او بیا پې د پاسه یو بل درستخان پروت دی لکه څوک میلمه له په خوانچه کې څه شی راوړي د پاسه پې یو بل درستخان پروت دی چې خوراک پې پټ حضرت عیسی علیه السلام فورا الله ته په سجده پرېوت د رب العالمین شکر یې ادا او ویم ژړل چې الله زه ستا شکر ادا کوم زما سوال دې قبول کړ یو لویه معجزه دې راښکاره کړه الله دا معجزه زما د قوم او د خلکو د بربادۍ او د هلاکت ذریعه مه ګرځوم وی ژړل اعلان یې وکړ وی ستاسو سوال قبول شو الله د اسمان نه درته خوانچه راکوزه کړه خو ګورئ شرط پکې دی چې مالدار به دا نه خوري غریبانان به یې خوري او خصوصا هغه خلک چې هغه بیمارانی رنځورانی هغه خلک به مخکې کوی ړومبې به هغوی خوري دا روغ به رست خوري خو مالدار به یې نه خوري سر به غریب به یې خوري دی شرط مخکې هم دی مالدارو سره یې خوري مالدارو ورته ویلي وو چې نه زمونږ خو هر څه پوره دي دا معجزه راښکاره کړه چې دا غریبانان یې وخوري زمونږ نوکران او دا چاکران یې وخوري دا ډېره لویه خبره دا شرط یې ورسره مخکې تړلې وی راځی دا ټول غریب یې ورته را یو ځای کړل چې څومره بیماران وو دی ورته را یو ځای کړل دوی خو خلک خوشحاله وو وی خوره وی نه د الله رسول ړومبې به پې شورو تکې وی په مې مه خوره وی نه ړومبې شورو به پې تکې درستخان نه هغه سر لرې که هغه کپړه او داسې خوشبویي تلا داسې خوشبویي چې په مخ د ځمکه داسې خوشبویي چرته چا نه وه محسوس کړې اعلی ښکلې بړاسو خوشبویي او بیا چې وکتل څو پکې یو کبو پکې یو میې ټول درستخان د سر نه تر ویخه پورې یو ورویت شوی کب دا میانس کې پروت دی او ګیر چاپیره چې په دغه علاقه کې کم قسم ترکاری او خوراکونو د هغې ډونګې یعنې د هغې لوښي د هغې کټوی پرتې وې قسم هغه زمانه کې چې کم قسم ترکاری وه هغه ترکاری د هغې ځای په ځای کټوی لګېدلې دي د هغې ډونګې د هغې لوښي پراته دي او ورسره میوې هغه زمانه کې بې موسمه میوې چې څومره وې هغه میوې ته ګیر چاپیره پرتې دي تر دې حده پورې زمونږ کتابونه لیکي چې سرکه اچارونه خواږه یعنی کوم نعمت چې د رب العالمین وو د هغه ټولو نعمتونو نه درڅخان ډک دی او مینځ کې روید شوی مزیدار علاقه پروت دی لګیا دي خوراک شروع شو خلکو ته خوراک وکړو د الله درڅخان الله اکبر زمونږ د انسان درڅخان او بیا د رب العالمین د سخي ذات درڅخان او چې د پیغمبر موجوده یو د پیغمبر په دوا راغلي نو دی کې کزه ډېر هم تقریر وکم چې داشه او پکې داشه او پکې دا نو دا زه نشم پوره کول فایده او برکت پکې سو داسې ډوډۍ چې چا څومره به خوړه شربتونه ورسره اعلی قسم زنجبیل د جنت شربتونه ورسره هغه هغه ورسره سکا نه خو په دې ډوډۍ کې داشته چې چا به خېټه خرابه نه پکې داشته چې په چا به دړ راولي ولې دا الله مېلمستیا ده نه په دې خوراک کې داشته چې چاله به تکلیف ورکړي بلکې کم بیمار چې وړی خوري جوړېږي دا پکې بیل برکت دی څومره مریضان چې راځي او خوراک ته خوري جوړېږي د ډاکټر او د طبیبانو نه خلک خلاص شو بعضې علماوې روزانه به دا خوانچه راتله او بعضې علماوې نه یو د اتوار په ورځ به راتله خلک به ورته ناست وو خو دا بعض علما چې څوک وي د اتوار په ورځ به راتله چې دغې خلکو به دغه اتوار د دې نه ډوډۍ وخوړه تر بل اتوار پورې به ماړو ډوډۍ ته به ضرورت نه محسوس وو او څوک وي نه چې روزانه به راتله دوی به ورته ناست وو دغه سپینه وریځ به راله او د هغې په مینځ کې به خوانچه راښکاره شوه او حضرت عیسی علیه السلام به ته هغه د پاسه کپړه لرې کړه او لاندې به پکې هغه رود شوې کب او ګیر چاپېره قسم قسم میوې به وي او د دنیا بیماران او مریضان به راتلل خوراک به ته کو جوړېدل به چالیس دن سلویخ روز پر لپسی دا خوراک را ری سلویخ روز متواتر سازش شروع شو سید سازشونو خوشتا کن رومبه اغی مالدارو سازش شروع که اوهو دا اولی اغوی تا تکلیفو
اغي خداوي چې زمونږ نه نوکران او چاکران دي لا کار به مونږ لکيو ډوړای به د عيسى عليه السلام خوري ډوړای به د خدای د عيسى عليه السلام به خوري او کار به مونږ لکي اغي چې تیارو مونږ تاوي د خانانو کار کو علي ونيارو چې به کارونه کو لاړل کورونو کې ډاډه وای یلکه زمونږ کار بل کار کو ډوړای له خلک کارونه کوي ډوړای مونږ تر جنت ته تیارو ملاويږي پتا څوک سکے چې زه ښه ټوکړه موکړه به تر اکی تیارې میوې او سیب د خان نه د هغوی خوراک مزیدار شو ولې د جنت خوراک دی او قسم قسم میوې دي او چې دا میوې دي ورته کېښودی او د جنت خوراک دی او پکې بیمارتیا هم نشته او روغ صحت پکې شته دی نو چاکار سره چې پردي خدمتونه ډوډۍ دپاره کوي هغې ویل دا څه په مصیبت اوریدا زمونږ چې کم نوکران وو کم زمیندار وو چې کوم کار به یې راله کوو دا کارونه به راله څوک کوي ها اخو حکیمانو ډاکترانو غوبل جوړ کړه هغوی بوک هړتال شورو چې زمونږ قصه ختمه شوه خرابه شوه ولې دې ګټه خو په دې کې چې څومره خلک نه جوړ نو دکان روانې اوس خلک جوړ شو او زمانه د چا وه زمانه د حکمت او د طب د هغه لویو لویو بلاګانو چې هغه د زمانې لوی لوی فیثاغورس او دغه خلک چې د طب لوی لوی کتابونه یې لیکلي دي او د دنیا خلک به هغوی له راتلل دغې خلکو دور او زمانه ده ارستو ارستاتالیس تاسو ارستو نوم به اورېدلي په طب کې دغه زمانه او دغه دور دی هغې وی اوهو دا عیسی علیه السلام زمونږ رزق کې د ګوتې ووهلې دا دې څه وکړل مونږ له اوس څوک راځي نه ټول خلک ستا په ډوډۍ جوړېږي نو مونږ خو دوکانونه دغه تش په کورسو ناست یو مونږ له څوک چېرته راځي هغې ځان نه غم جوړ کړ او لویه پراپیګنډه جوړه کړه هذا سحر مبین دا خو جادو دی دوکه ده سحر دی دا څه کوې د تیارې به بلد شې سبا به دا رزق نه وي بیا به هم کار ته ډډې نه لګي څه کوې خلک یې روچت کړل صاحب لویه هنګامه جوړه شوه عیسی علیه السلام پس لوی نفرت بادشاه هم روچت شو د بادشاه وزیران او دا خلک لوی غوبل یې جوړ کړ یاره دا هلک خو مصیبت یې مونږ ته جوړ کړی دی کله ماشومانو ته وایي کور کې هغه ګوټ کې خوراک پروت دی وشره واخله ټول ماشومان لاته په دې لمسی کله دا شی کوي کله هغه شی کوي دا څنګه مسله جوړه شوله بس عیسی علیه السلام خو پوه شو بیا دومره ظالمان دا د یهود وګورې ښه دا ټوله خبره مې هم دې دپاره شروع کړې ده درته دا سازشیان ټول یهودیان یهود د زمانه دا دغه وخت کې بل مذهب نو یهودیانو او عیسی علیه السلام پکې راغی دغه حواریین د عیسی علیه السلام ملګري دا عیسایان باقي چې څومره ټول یهودیان دوی پراپیګنډه جوړ کړه بادشاه ته وي دا عیسی علیه السلام وجل پکار دنه دا وطن خلاصول پکار دا خو به سبا بادشاه سلامت ستا فوج کې هم څوک نوکري نه کوي ستا پولیس کې به هم څوک نوکري نه کوي ستا خدمت به هم څوک نه کوي ځکه تیاره ډوډۍ ورته میلاویږي سبا به ولې دا پیغمبر دې د جامع بندوبست مو کې دا هر څه به راته نظام ټول مفلوج شي دا به څه کوو اچې کوم خلکو پاغه دې د عیسی علیه السلام مقابله شروع کړه الله ویلو کنه لاعذبهم عذابا لا اعذبه څنګه دې احد من العالمین داسې سزا به ورکم چې په مخ د ځمکه به مې ګورې بیا چاله نه ورکړې هغه سزا څه وه د عبرت سزا هغه دا وه چې الله ټول خنزیران کړل سوران او خنزیران ته جوړ شو شکلونه یې بدل شو او تاریخ لیکي سترګونه به اوښکې به دي اواز به چا ورکړه فلان کې د فلان کې زوی نو سر به وړکه یو سور به پکې سر وړکه بل به اواز ورکړه روړ به ول راغې فلان کې د فلان کې زوی بل سور به سر وړکه چې دا خوځې خبرې نشوې کولې شکل د سور ګرځېدل د سور سرمن د سور د خنزیر ګوره خنزیر په دې ټولو حیواناتو کې ډېر ګنده او پلیت حیوان دی ځکه خو الله حرام کړی دی د خنزیر خوراک سره ګندګي انسان چې اودس مات کی او انسان ته پاسي خنزیر راشو مخ ګندګي وکړي خوراک یې ګندګي ده ټوله ځکه خو الله نجس حرام دی خنزیر ټول خنزیران شو اور ولې په ټول مردار شو کم قوم چې مسخ شوی دی او شکل یې بدل شوی دی او ورځو کې در نه درنه هغه مردار شوی بعضې خلک وایي وي دا بیزوګان او دا وایي هغه قوم دی چې هغه مخکې الله شکلونه بدل هغې اولاد دی چې الله چاله شکلونه بدل کړي نه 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 کوم قوم چې مسخ شي د هغوی اوو ورځو نه زیات جون نه اوو ورځو کې در نه درنه مړه شي د دې بیزوګانو په شکل بعضې قومونه مسخ شوي چې هغه سوران او خنزیران شو بس علاقه کې نور هم غوبل جوړ شو هغه د چا به پلار و د چا به رور و د چا به زوی و پکې بس لوی پراپیګنډه جوړه شوه چې یاره بس دا عیسی علیه السلام بادشاه ته خلکو رجوع کړه چې ده نه مونږ خلاص کړه بس دې ووجه مړی کړه دې نه مخکې حضرت زکریا علیه السلام غریب په ونه کې را کړی دی حضرت یحیی علیه السلام یې په چاړه لال کړی دی په سونو پیغمبران یې شهیدان کړی دی د یهودیانو بس بادشاه اعلان وکړ کوم ځای کې چې حضرت عیسی علیه السلام وی راوینیسي بس د دې علاج دار چې دی به وجود پرېدو یې نه
او دلا من سزا ورکم. عیسی علیہ السلام سره د خپل حواریین مرګرو کله یو ځای تا کله بل ځای تا غته خو پته وه چې دا خو د پیغمبرانو د وجلو بلد خلک دی. دوی خو په شواروس کې دننه پسونو پیغمبران وجلي دي. دا یهودیان دا ډېر انتهایي سازشیان دي. د دې په زړه کې چې کوم سازش پروت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف خو ته پته وه چې دا د الله پیغمبر دی. فلما جاءهم ما عرفوا به ما عرفوا كفروا به. الله قران کې فرمایي وی چې هغه پیغمبر ولا راغی چې دی او پیجل چې الله رښتونه پیغمبر دی بیا په پاسه کفر وکړو. نبی علیہ السلام پیجن دا ورته پته وه په کتابونو کې باقاعده د نبی علیہ السلام اوصاف موجود پراته چې د آخر زمانه پیغمبر بدل دی خلکو ته به وی وی ګوره د آخر زمانه پیغمبر به یو دا به شکل یو داسې کار به کوي یو داسې اوصاف به وي او مونږ به د هغه مرسته کوو لکه اوس چې مونږ د مهدي او یا د عیسی علیه السلام خبرې کوو داسې به د یهودو د نبی علیه السلام صفتونه کول. خو چې پیغمبر علیه السلام څنګه مدینې منورې ته راغی او دوی ته پته ولګېدله اوهو دا خو به زموږ مشري ختمېږي که په د ایمان راوړو نو کفر یې. خو د مدینې خلک ولې مسلمانان شو؟ ځکه دوی ورته د پیغمبر علیه السلام هغه اوصاف بیان کړي چې نبی علیه السلام راغی هغوی خو پېژنو چې دا خو واقعي رښتونی پیغمبر دا خو هماغه دی چې یهودو مونږ ته د هغه صفتونه بیانول دی خو هماغه کار کوي چې مونږ ته به یهودو سوې. نو د مدینې خلکو چې د یهودو نه کوم صفت اورېدلې و دا هغه صفت په بنیاد هغوی به پیغمبر علیه السلام ایمان راوړو او یهود پرې کافر پاتې شي. عبدالله ابن سلام لوی یهودي و غټ دا یهودیانو مشر و راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ ورته ودرېده یو څو تپوسونه یې ترې وکړل چې تپوسونه یې ترې وکړل لاس یې ورکوي د الله پیغمبر الله صادق خواکه اسلام یې راوړه مسلمانه په هغه ټک خدای پاک مسلمان کړ وی ان وجهک لیس بوجه کذاب ای پیغمبر ستا مخ د دروغجن سړي مخ نه دی ګورې. تو مغه پیغمبر کې زموږ په کتابونو کې د آخر زمانه پیغمبر کوم صفت ذکر او مغه خو د الله رسوله داسې کار وکړه چې یهودو له لاړ شه زه به ځان پټ کړم غږ به نه کوي چې عبدالله ابن سلام مسلمان شوی دی. ولې پته خلکو ته پته ولګېده نو بیا به قصه بدلې غږ مه کوه زه به هغې کې کینم. دې لاړ ټول یهود یې راغونډ کړل. تاسو راځئ د آخرې زمانې دا دعوه کوي د پیغمبرۍ څو خبرې ورسره وکړو نبی علیه السلام ورغ تپوس ته کوي مخکې خو هغه ایمان راوړی ځان یې پټ کړ وی عبدالله ابن سلام تاسو کې څوک شته وی او جی وی څنګه سړی دی وی خیرنا مونږ ټولو کې غوره سړی دی بهترین وی نسب یې څنګه دی ابن خیرنا زمونږ په بهترین نسب والا سړی بهترین پلار نیکه په نسب ډېر اعلی او ډېر بهترین او ډېر ښه سړی دی. وی که دا عبدالله ابن سلام مسلمان شي تاسو به ایمان راوړه وی خدای هغه د ایمان نه وساتي هغه خدای د ایمان نه وساتي ستا د ایمان نه هغه اسلام نه راوړي وی کم یو دی ولېږه اپاسه ده وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ځکه نبی علیه السلام خو مخکې دعوت ورکړې هغې سوالونو جوابونه هم ورکړي وی تاسو چې څوک یې ما پېژند او ته رښتونی پیغمبر یې او زما در باندې ایمان دی اوس وی څه وایې وی شرنا وابنشه دنه وی ګنده سړی بل نشته او نسبي وی دا خراب سړی دی. وی نبی علیه السلام ته عبدالله ابن سلام وی وی صاحب دغه نه یارېدم وی دا بهتان والا پخپله وی ان الیهود قوم بهتن. عبدالله ابن سلام وی زما دا قوم یهود داسې قوم دی چې بهتانونه تړي. یو ځل د چا تپوسو کوي قرآن حکیم کې الله فرمایي یعرفونه کما یعرفون ابناءهم یهودیان دا نبی علیه السلام داسې پیژني چې دی رښتونی پیغمبر دی لکه خپل بچی چې سړی څنګه پیژني چې دا زما زوی دی وی دا رښتیا دي. عبدالله ابن سلام ورته څه وایي وی بالکل وی په خپلو بچو کې م شک شته او په ده کې م شک نشته د خپلو بچو نه ښه پیژنو چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی. وی ځکه بچو کې م شک ځکه دی چې پته نه لګي چې ته ښځې م غلطي نه کړې مونږ ته پته نه لګي چې ته او ده کې م دا شک نشته دا راته پوره سوچه دی ټول قوم ته مې پته ده چې دا د الله رښتونی پیغمبر ظالمان دي. نو یهود د هغې د پاسې پېژندې ایمان یې پرې ونړه خیبر کې زهر ورته واچول په چیلې کې میچنې پرې بله اوچت کړو نبی علیه السلام بیا دعوت ورکړه هی پرې راغورځوه الله ته بچ کړه. دا دومره خطرناک قوم دی یهودیان نن څومره خلاف سازشونه چې د مسلمان جوړی د عیسایان قمقل دي دا تاریخ هم لیکي تاسو وګورئ که نه تجزیه وګورئ د اخباري رسایلو دوی به ورته د تجزیو کې هم لیکي عیسایان قمقل دي یهودو خیال دی دوکه کوي خطا کوي. مونږ عیسی علیه السلام څومره احترام کوو وایه که نه پیغمبر دی د الله مقرب بنده دی پیغمبر دی مونږ وایو اسمان کې جمدې ناست دي مونږ یې دونه احترام کوو او د یهودو قسم دا عقیده ده چې دی مونږ وجلی دی او بیا راجم دی شوی دی هغې خو یې مونږ وجلی دی عیسایان وی بیا راجم دی شوی دی
او سیبا غا دوستان دي سره یو بل سره نه د مسلمان خلاف سازشونو کی بهر کې بادشاہ هیرودیس بادشاہ دغه وخت هغه اعلان کوي راوی دي دی مون پانسی کاو نو دا هغه خلکو پانسی بدا وته ولرګي به براو تلو لوی لرګي وګد او دا هغه د پاسه به په دې مینس کې داس یو بل لرګي په پلنو باندې تکو نو سړی به وته چت کا بیا ته په خور کو دا لاسونه به ولا پاغه لرګي خور کړل نو په دې لاسونه به ولا مې خونه وای پدې لاسونه پدې سینه به ولا مې خونه وای غرغر مې خونه بو دا خپې به ولا دواله یو ځای کړې پاغه به ولا پاسه مې خو دی با وې زاندو په داسولې کې دې ته وسولې صلیب پاغه کې با وې زاندو مارغان براتل او غوخه به ته خړلې او پاغه کې به ته څو صلیب یې جوړ کا ودا پرې دونه دی وجل ګرځې او پته را پېدې حضرت عیسی علیه السلام یو ځای کې ناستو خپل مرګرو سره او دیراله لغه علاقه محاصره کړه د بادشاہ دې سپایان چې محاصره کړه معلومات یې وکړل وې دې کوټه کې ناست یو مخبر ورغی وې زه ورځم دې ګورم رب العالمین عیسی علیه السلام اسمان ته اوچت چت سورې شو قرآن حکیم کې الله او هغه الله پاک اسمان ته پورته کړ بالکل جم دی وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم فذلک الله فرمایي بل رفعه الله اليه وما قتلوه يقينا الله وي باليقين درته ويم چې دوی نه دی وجلې ما دان ته اسمان ته پورته کړی هغه اسمان ته پورته کو چې هغه کوم سیڑھی کوټې ته ور ننوت دی ورته هغه سیڑھی وته ویرو چې د په کومه کوټه ور ننوت ما پسې راځي دې کوټه کې دی چې ور ننوت د هغه شکل الله د عیسی علیه السلام ته مرای نه پورته شکل لاندې نه مرای نه پورته شکل د هغه د عیسی علیه السلام دی ولل پس کله کې هغه ونیو هغه وی زه نه یم څه کوی دې نه مخکې مخکې کېږي که نه مخکې کېږي بویا ته د چغې والې ما بوزی زه ستاسو هغه ملګری نه یم چا به مخکې شه زه زموږ ملګری له کوم ځای نه شکل یې د عیسی علیه السلام بویا ته سولی ته یې ور وخېژو چې ور وخېژو ما هغه چل یې ورسره وکړم مړی کړم جامې ته یې خواشي ګوري یې لکه دا خو زموږ د هغه مخ خو یې ټیکه د عیسی علیه السلام په شانتې دی خو لاندې لاسونه خپې خو یې زموږ د هغه ملګری دي نورو ویې لکه هغه عیسی علیه السلام که دی وي زموږ ملګری څه شو او کدا زمونږ هغه ملګری عیسی علیه السلام څه شو قرآن کې الله وایي ولکن شبه له په لوی شک کې پرېوتل لوی مصیبت کې پرېوتل بر رفعه الله الیه الله وایي ما ځان ته پورته دی خو یې موږ مړ الله وایي ما قتلوه نه یې وجلې دی او ما صلبوه نه یې په سولی کړی دی دا د الله قرآن وایي اوس دا عیسایانو څه عقیده ده د عیسایانو اوسنۍ عقیده دا ده چې وایي مور ورپسې ژړل نو وایي بیا الله دې را جمدې کړ او مور له راغی او په یو غار ته ننوت او دا عیسی علیه السلام د الله زوی دی العیاذ بالله وایي ځان سره اوس الله بوتلی دی او خپل بچې ورسره د عرش خوا کې ناست عیاذا بالله او انی عبد الله ورسوله عیسی علیه السلام وایي زه د الله رسول او د الله بنده یم او دا زموږ عقیده ده الله له نه زوی شته او نه وله لور شته د الله زوی ته څه حاجت دی په زوی څوک څه کوي زوی خو خلک دې له کوي چې زه بوډا شم چې د ما خدمت وکړي نو په الله بوډاوالی نه راځي زوی خلک دی له نیسي چې د ما د مرګ نه پس به د ما وارث نو په الله مرګ نه راځي دوی په لوی شک او په شبهه کې پرېوت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت نه مخکې به بیا عیسی علیه السلام راتوزیږي وعدې نه دی کړی د درې دېرشو کالو په عمر کې بر اسمان ته ختلې دی درې دېرش کاله عمر چې اسمان ته لاړ بیا به کله راکوزیږي هغه وخت به راکوز شي چې په دې علاقه کې فتنه راشي او داسې فتنې راشي لکه اوس چې کومې فتنې روانې دي په ټوله دنیا باندې د عیسایانو حکومت تر دې حده پورې چې د مکې مکرمو د مدینې منورې ګوان ته به هم د عیسایانو حکومت ورسي الله دې دا ورغه اوس نه راولي یعنې چې مونږ اندازې ته ګورو ځای په دې اوس د دې دا پېښه ښایي یو یو ځای کې پی جماوي خو ان شاء الله چې دا هغه زمانه نه د دې نه مخکې هم دوی عیسایانو په دې دنیا باندې یو وخت قبضه کړې وه جنگ ازادي وه هغه 1857 هغه قصې پسې تاسو اورېدلې لیکن الله بیا خپې وویستې خو دا دوی کوشش دی یو وخت دوی په دې دنیا هغه هټلر او هغه دور او د انګریزانو په عیسایانو په ټولو دنیا باندې د قبضې کوشش کړی پروردګار هغه خپې وویستلې لاړل بیا په برطانیې او په امریکې پورې محدود شو اوس بیا لګیا دي کوشش کوي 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 انشاءالله بیا به الله خپې وباسي ټینګېږي به نه کښې خو خیر د دوی کوشش دی دوی به راشي په دې ټوله دنیا به قبضه ونیسي چې په دې دنیا باندې دوی قبضه وکړي عیسایان دغې وخت کې به رب العالمین بیا
حضرت مهدی لا پیدا کی. مهدی با پیغمبر نی، یو نیک انسان بی. دیر خلق با داغی وقت دا مهدی توب دعوا کی، زکر مسلمان با دیر کمی. مسلمانان با دیر پدی پالاقو کی خوب پت بی لگ لگ بی. شام کی بی لگ بی، مکہ مکرمہ کی بی، مدینہ منورہ کی بی، یو جاری با اللہ تا فریادونا بکی. بیت المقدس بی داغی پا قبضی لتلی، گیر چا پیر علاقی چا سمر دیا بطول لکافر و قبضی لتلی. ہوئی مہدی با پا مدینہ شریفہ کی را پیدا شی. او دخل کو نبدی را تختی نو مکہ مکرمہ تا برا شی. او پا مکہ مکرمہ کی با خلق دس ربیہ دا خلافت بیعاتو کی. دی با دخل کو مشر شی، لاس پر رونی. او نخب ایسی نوم بے دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا ما دا نوم پشانتی محمد بے نوم. دا پلار نوم بے دا ما دا پلار دا نوم پشانتی عبداللہ. دا مور نوم بے دا ما دا مور دا نوم پشانتی آمینہ. او ظاہری شکل او قوی بے دا ما پشانتی. او دو بے غٹ نخبی دو. یو نخب ایدائی چی پا دا غر ہو جا کی چی خلق دا سر دا بیت اللہ پا خواہ کے بیعات کئی. دا شپے بس پومے تندر نیسی. روز دنیا با تو گوری چیز پومے تندرونی وی. او پا پینزل لسم روجا باندی با نورم تندرونی سی. ام پا دا روجی پا میاش کی بس پومے ہم تندر ریسی. او دا اغی روجی پا پینزل لسم روجا باندی با نورم تندر نیسی. او دی با دا مقام ابراہیم سر خواہ کی وی چی خلق بے دا لاس نرونی سی و بیعات با سرو کی. او غٹا نخب بلدی کی دا اسمان نبا یو غیبی وادو شی. ها دا خلیفت اللہ ہے. داد اللہ خلیفہ دے مہدی اتویعو لہو واسمعو لہو دا اطاعت تابداریو کیا خبر ہے وارے دا یو غیبی آواز بوش دا بے غٹا نخی پس خلق بے رونی سو بے عطم و سرو کی خلیفہ بے کی خلق او دا عیسائیان و خلاب بدے جہاد شروع نو دے بدان سر دا مکی مکرمہ دا مدینی منوری لخکر روالی دے مشت شام تا براش عیسائیان و سر جہادو نو بشروع شی کلا یو طرف تا جہاد کلا بل طرف تا جہاد عیسائیان من پک مری او مسلمانان من شیدان کی او دیبا بیارا شی بیت المقدس تا چلا کم موجودا شام دی دا علاقی تا برا شی دا با بلا فتنہ براوزی دا غمق دا عیسائیان فتنہ و بلا غٹا فتنہ براوزی جاگی تا برا دجال فتنہ وی دجال براوزی دا یو لوی خبیس پا زنزیرون و پا جزیرہ کے تللے دی برا اخلاص شی او دی بگر دی پا دی خلق خلق با پی ایمان روڑی دعوی با کئی چی انا رب بکم ستاسو ربیم انا الہ بکم ستاسو لوی خودیم اما ایمان روڑی خلق با لگی درادل با ایمان با پی خلق روڑی ولی زکا چی اغا سر با دوڑے بای نن سبا خلق دوڑے پر ارس پریدی اغا سر با مالی دولت بای دزمک دا خزانی چی پلا رضی اللہ بدا سے قدرت و طاقت ورکلی چی پدی غرونو کی وزی پدی سمر سرزر و سپینزر پراتری التا با تپتی رو با غرزمه که توی رو با سلا سپینزر سرزر دی سرزر با میدان ترو باس نو چی خلکو لرو رسو سر و سپین ورکی پا ایمان سو بسگی دا پیسی دا پار قسم دی چی خلک ایمانو نا چی ارسو پریدی ولی نا پریدی دا چی سمر دا امریکی و دا یهود و جنتان دی دا سوک دی دا مسلمانان دی دا پیسی دا پار دا یهود و جنتی کوا دا پیسی دا پار دا عیسایان و جنتی کوا دا پیسی دا پار دا مسلمانان و خلاف سازشون کوا تو پیسے دے پارے دیکھیں نو خلقو لے پیسہ باور کئی دولت باور کئی مال ڈوڑے عرص باور کئی او گردی با پتے ٹولے دنیا بان چکر بلے گئی او چی سو کی خلاف کئی و سر با اور روانی اور ناغا اور کے بے غور دیں او چی سو پی ایمان روڑی خوش آلے باور لے ورکئی نبی علیہ السلام فرمائی چی گوارد آغا اور جنت تے او آغا سر چی کم مال او دولت او باغون ری داغا جہنم دے سا مطلب که اور تیو غرزولی یره که ما نیق با جنت تا دی او که خوشحاله در کلی نو ظاهر که خود جنت تی خوشحالی دا باغون مال دولت تی خدا دا جهنم داری گرد نمدینه منوری خوال باورد کوی دجال با پتول دنیا گردی صرف مکی مکرمه و مدینه منوری تا بنشی داخلی دی دی دوالو خارونو پلارو پا کسو پا درو بانده اللہ با فرشتی و درولی دی با نزدیکی دی مردنش مدینه منوری دی خوال باورسیگی نو زلزلی با پا دی دوالو خارونو راشی نو چه کم پا دی دوالو خارونو که خراب خلقی اغیبت روزی دا مکی مدینه نده مرگری باشی نیکان با پاکی پاتیش یو کس براشی دی دجال چه کم سوکی داران دی اغیبت ویسا شو آقا دجال اغیبوی خدا بونگ دا خوده گستاخی که اغیبت مون خوده ری ملی که انور بورتوی نا تاسو خپل خوده پا دی تاسو تینیدوی چه دا ماس متعلق سوک ارسوی وجنه بینا مالا بیرا والے دے چک پل خدای لے بود تا سڑی با اونی سی دجال تا بے ور مخاما چی ور مخاما خی کی ورتا
چې وتو ګوري او ما خو پوره یقین راغی چې تو مغه دجال چې دا کم مطالبون تر دواړو جهانو پیغمبر ویلې دي. ولې؟ ځکه نبی علیه السلام فرمایي وي دا ښی سترګه به لکه د انګور په شان تکه شنۍ ړنده به یې ړنده او لکه د انګور شین انګور په شان به بار روتي د شینولي په شان تی قبیحه به ښکاري. او یې ګورې پوه شی ای مسلمانانو الله ګورې ړوند نه دی دا سترګه ړنده ده. او په دې تندي د پاسه به یې لیکلي کافر کاف الف فیر کافر دا به په تندي د پاسه لیکلی شوي خو مسلمان به پپیږي کافر به پې نه پېږي مسلمان به پېږي چې دی پې دې کړي. نو چې څنګه ورته وګورې وې موږ ته ما یقین راغی چې تو ماغه خبیثې دجالې د چا متعلق چې موږ ته د دواړو جهانو سردار فرمایلی دجال به د بټه رونیسي خلکو ته به وای خلکه که دی زه مړ کړم او بیا واپس جم دې کړم زمونږ خدای به ومنې زما خدایي هغې به ورته وي صاحب مونږ پکې مخکې لا شک کله کړی دی خوازم زمونږ خدای وي داسې به را دې دواړو خپونه ونیسي دغه مسلمان بنده به ونیسي او داسې به راکاږي نیم به یو خوا غورځوي نیم به بل خوا غورځوي مړ به شي او بیا به د دې وجود په دې مینځ کې داسې چکر ولګوي نیم وجود هلته پروت دی نیم دېخوا پروت دی داسې به لاړ شي راشي وایي مړ مې که کنه خلک به وي او صاحب وایي واپس یې جمدی کړم که مې جمدی که تاسو به ما ومنې چې زه خدای یم وایي صاحب مخکې نه هم منلی بیا به ورته آواز وکړي دواړه اندامونه به یوځای شي بیا به جمدی شي چې جمدی شي دجال به دې تپوس وکړي وایي وایه که نه اوس مې خدای منې که نه وایي اوس مې در باندې پوره یقین راغی چې هغه خبیث دوکه باز دجال دی اوس خو دې پوره ما ته خپل پیغمبر هم دقسې ویلي دي چې یو کس سره به دا چل کوي اوس مې پوره یقین راغی وایي خرابي نیسي بیا یې وجنه. نبی علیہ السلام فرمائے چی یو زل دے یو سڑے ملک دوبارے نشی وجلے طاقت نشی پیدا کرنے زور باور کئی نبی شی وجلے پی ورشے چاڑا روڑے چاڑا با روڑی چاڑا روڑی پا مرے بولے ایک دی نبی علیہ السلام فرمائی دا مرے بولے اللہ را تانبی پشان کی وجلے بے نشی اور با بل کی اور اگا دیتے دل غردوم اور کی بے غردائی اللہ با پی اور گل گلزار کی آغا سڑے با خلکو تا چگه وی دا سنگ خود ہے دی دا ما خود ملکی اوسا دا دجال دو کباد دا غزینا با دجال روان شي لویه فتنه را جی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا دجال ذکر کو په یو مجلس کې تمیم الداری او صحابی ری هغه وی مرګلی وسره دا نخی الله نبی علیه السلام زمانه کې لګی لګی ښکاره کړی وی په کشتی کې سوارو ابادبانی کشتی به د هوا په زور چلیږي وی هوا د سمت مقابل بل طرف نه راله زمونږ کشتی یو جزیرې ته یوړه وی هغه جزیره کې مونږ کوش انسان پکې نشته اوس په دې سوچو چې دا جزیره کې د دې هوا دا طوفان ختم شي مونږ بیا خپلې کشتۍ ته وخېږو او روان په خیر جزیرې ته چې مونږ څنګه ورلو یو حیوان دی ناشنا حیوان دی او داسې ویښته دي په ببر ټول وجود یې په ویښتو کې ډک دی وی مونږ ته ویارېدو وی مونږ سره خبرې شروع کړې چې تاسو څوک یې مونږ وایي چې مونږ خو عرب یو وی مه یارېږې زه جاسوس یم جاسوس خدای پاک جاسوس دلته څه کوي دا خو لویه بلا ده دومره ویښته دي په چې ټول وجود یې په ویښتو کې ډک دی دا څه بلا ده وایي ما ته تعجب په نظر ولې ګورې تاسو ورشئ اخوا د دې اونو ناخوا وروړئ هلته کې یو بله شی به ووینئ وایي ما ملګرو ته وایي چې تاسو راځئ چې ورشو چې دا بل شی به سي ده وایي چې هلته ورلو یو انسان دی چې په زنځیرونو کې تړلی شوی دی د خپو نه هم تړلی دی او د لاسونو نه هم تړلی شوی دی په غټو غټو زنځیرونو او ټوپ کې داسې اوچت شي او بیا را خلاص شي او یو لویه چغه وباسي وایي مونږ دې تپوس وکړو چې ته څوک یې ویارېدو ته وایي چې د دجال یم دجال تاسو د کوم ځای یې مونږ وایي مونږ د فلانکې علاقې وایي رانې تپوس وکړو چې یاره هغه د امیینو پیغمبر د نبی علیه السلام یو لقب نبی الامیین دی هغه پیدا شوی دی مونږ وایي او کوم ځای دی مونږ د مکې مکرمې نه تللی دی او مدینې منورې ته هجرت کړی دی ملګری شته که نه او ملګری خو یې شته جګړې ملګړې چا سره شروع کړي دي که نه او جی جنګونه خو ډېر شروع دي کله بیا له شکست ورکوي کله په خپله ملګري دغه کېږي په فلانکې علاقه کې چې هغه تبري خار کې هغه دریاب دی هغه شته او جی شته وایي ښه ان قریب ده چې دغه دریاب به اوچ شي یو څاڅکې اوبه به پکې نه او داسې څه نورې خبرې هم راته وکړې مونږ وایي ته څوک یې وایي د دجال یې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لراغه او د دین مخک نبی علیہ السلام مبارک صحابه او ته د دجال متعلق لوی تقریر کړو بیان کړو
دی راغی مدینه منوره ته راغی پیغمبر علی السلام ایمان ورو مسلمان شو او د ایمان نه پس وسیب یو قصه درته نه کو ایوایا وی دا قصه پلار را روانو یو جزیره ته لاړو دا قصه یو بلا می ولیدله وی دی خلق توایا تمیم الداری اغه ټوله واقعا غ صحابه ته بیان کړه صحابه یشهد الک عبد الله ورسوله ذکر الله رسول تا چې راته کما قصه دجال کړو بعینی غ خود نه اوریدل درته اغه ټوله پوره قصه وکړه مدینه منوره کې یو سړی يهودي دا غزویو په مدینه منوره کې علما بعض علما لیکي چې هغه سړی نه دجال جوړ شوی دی او پیغمبر علیه السلام مبارک د هغه یو باغ کې و نبی علیه السلام د هغه ملاقات لم تلی یعنې هغه لم ورغلی دی هغه چې نبی علیه السلام ورغې ځکه هغه کې هم داسې بعضې نښې وي چې خلکو چا به وي د هغه یاره نبی علیه السلام چې د دجال متعلق کوم خبرې کوي دا هم هغه دی یو ځل نبی علیه السلام ورغې تپوس ته کوي هلکه وایي ته صحیح نه یې وایي ما ته یو تخت کاري تخت د اوبو د پاس وایي نبی علیه السلام صحابه ته وایي دا ډېره شیطانانو تختې دي وایي څه خبر له راځي که نه راځي وایي صاحب یو خبر راله رښتیا راځي او دوه دروغ راځي کله دوه رښتیا یو دروغ وي دا خبرونه راله راځي نبی علیه السلام وفرمایل دا شیطانان دله دا واقعیت راوړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وایي ما پړکې یو شی پټ کړی دی راته وایي ما څه پټ کړی دی دلکې مې څه دي نو پیغمبر علیه السلام صحابه ته وایي ما صورت دخان ورته پټ کړ صورت دخان هغه آیتونه مې په دې دلکې راوستل او دلته کې مې په دې دلکې پټ کړل ویده ما پړکې څه دي دې وخت کې وایي نور نه پیږم خو دخ دخ پکې راځي چیخه شه رخ شه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه توره راوویسته وایي د الله رسوله وجنه مې نه وایي نه ګورې که دا دجالي نو ته نه شي وجلی د وجلو کس عیسی علیه السلام او که دجال نیولې یو بې ځای انسان وجلی بیا هغه یو مارکه کې وروسته پټ غیب شوی دی پته نه لګېدلې چېرته ورک شوی دی خو چې کومې نښې به نبی علیه السلام د دجال متعلق یادول اکثر به ده کې موجودې وي نو ځکه بعض علما وایي چې دا هم هغه دجال بار کې اب دجال به راشي د هغه فتنه به په دې ټوله دنیا خوره شي د خدای دعوه به کوي چې څه دې څوک غواړي ورکوي به بلکه تر دې حده پورې یو قوم له به راشي چې تاسو په ما ایمان راوړئ هغوی به ورته وایي چې زموږ زامن مړه شوي دي ښځه مې مړه ده که دا راله جمدي کولی شي نو بیا در باندې ایمان راوړو وایي ډېره ښه ده اوس به یې دله جمدي کړم مقبرې ته به لاړ شي اواز به وکړي هغه خلک به جمدي نه شي خو شیطانان به د تابع وي نو شیطانان به د هغې سړي د زامن او د ښځې په شکل شي نو هغوی به وایي چې دا ګوره جمدي مې کړل دنه په دې فتنه به روانې ګرځي نو دې خوا د عیسایانو فتنه دې خوا را دجال فتنه راله مهدی لار دغه تا شام تا په دې درمیان کې رب العالمین حضرت عیسی علیه السلام را کوس دې مش د جامع مسجد په سپینه مناره به فرشتو نیولی او د بل اسمان نه به را کوس کې دنیا به وته جوړ نمازیګر وخت مې باندې نمازیګر به شوی چې څنګه را کوس شي نمازه وخت به نو حضرت عیسی حضرت مهدی به ورته وی علیه السلام وی ورمخ شي نمازه وخت وی نه امامت ستاسو حق دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی زما امت الله دومره عزت ورکړی دی چې عیسی علیه السلام په کومه ډله کې موجودی امامت باغه نه کوي زما امتی به کوي وی نه امامت ستاسو حق دی تاسو کې یو کس ورمخکې چې امامت وکړي نو د مازیګر ړومبی لمونځ به په مخ د ځمکه عیسی علیه السلام په حضرت مهدی پسې عیسی علیه السلام ته بیا مهدی ور اجاړي خلک به مورته اجاړي چې شکر دی چې رالی مونږ په لوی غم اخته یو خلق ټول لاړل کافر شو چا په دجال ایمان راوړو څوک د عیسایانو ملګري شو کورونه هغوی قبضه کړل علاقې رانه هغوی قبضه کړې او دې وخت کې به دجال هم را رسېدلی شام ته وایي چې دجال خبر شي چې یو سړی د اسمان نه را کوز شوی دی ځان ته عیسی وایي او به پوه شي وایي تختی به ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې دجال عیسی علیه السلام ته ور مخامخ شي دې به داسې ویلې کېږي لکه مالګه چې اوبو کې واچوي ویلې کېږي عیسی علیه السلام به تعاقب شروع کړي ورپسې به شي او رالاندې به کې په نیزه به وایي مردار به کې دجال به مړ شي خلکو ته به هغه نیزه وښي ولیده تاسو که دجال خدای وي نو خدای څوک وجلی شي مړ مې که نه دجال چې مړ شي بیا به خلک د عیسی علیه السلام ملګرتیا شروع کړي سوچه خشته ښکلې مسلمانی به شي مهدي به دغې وخت کې وفات شي څوک وایي اوه کاله او څوک وایي څلوېښت کاله دا به عیسی علیه السلام په دې مخ د ځمکه وکړم بله فتنه به دغه درمیان کې راشي یاجوج او ماجوج به راخطا شي هم الله یو طرف ته بند کړي دي هغوی به راشي چې هغوی راشي د دنیا دا خلک به وجني پرېږدي به نه یو به م وجني بل به م وجني او داسې به راشي دا لوی دریاب بحیره طبریه لوی دریاب دی
پاغی چرا شی لوی دریاب دی نو دا غی و بوتا باور متوجی شی نو چی دا مخ کی خلق کی دا دریاب نا پوریوزی او روستی را رسی نو پا دریاب کی وساس کی و بمنی روستانی بو یه لکا دی ازمکا باند خود و بوسا نخا نخانا خوشده لکا چی دل توبه بی جولا اب آغا نورو بلاغان اسکلی پا مخ دا ازمکا با ایس سو کم پرینی طول بمبلکی یو بم پرینی دی او بیا بس چلو کی بیا بلیندی راوالی یو بلتا بوی وی دا ازمکی مخلوق خو ملکا رازی چی برا دا اسمان مخلوق سر و جنگ کو فرشتو سر و دا اللہ مخلوق سر جنگ کو او عیسیٰ علیہ السلام بداغی واقع پلو مرگرو تا وی رازی چی من کوهی تور تلار شو دا غر شا تا پت شو زکا دوی سر دا من دا جنگ طاقت نشتا نو چی کم سوچه مسلمانان دا عیسیٰ علیہ السلام مرگری دا بطول اگا طرف تا گون شی دا غا لاقبر یاجوج ماجوج نا اللہ محفوظ کی یاجوج ماجوج دا غس انسانان دی لندی شکل والا نبی علیہ السلام فرمائی وارا وارا شی قدونے دی پلن پوزی دی غنڈی مخونے دی او وارا وارا قدونے زی خوچے گورم ماتا چینیان خکاری دا غد شکلون زکا لندے پوزی پلن او غنڈی غنڈی مخونا او دا قد نوارا او دمر بڑی ری چی دا شمیر نبزیاتی ممکن نم دے قوم چی خدای پک راگا انقلاب راون پتن لگی اللہ تا پتر نو لندے و براولی اللہ بے والا رنگ کلی دا وینو رنگ با آغا غشی واپس را لے گی او گو رہ کنوی برا فرشتے ملیک لے بیا پی رب العالمین پا دیت رخونو کی دانی رو خیجے طول با ملش چی ملش بین بشوروشی سخاب بین عیسیٰ علیہ السلام با اللہ تا فریادو کی چی اللہ دا بین دلاس منگر دے دے نشو نو بیا رب العالمین یو لوے باران را ولی او غٹ غٹ مارغان با دا زنگلو نراشی اگا مارغان برا دی وجودون اوچے تای خوری با او پس با سیلاب راشی اگا وجودون بے دریاب تا لوشی زمک برا بول عالمین پاکی بیا با داغی نا پس دا عیسیٰ علیہ السلام حکومت پر مخد زمک قائم شی او دا سے عبادی بای چھے انگور باوی دا سے غنچک کی چھے یو قوم ورتکین یو غنچک بنشی خلاص ہو لے غٹ غٹ انار بای میوے بای او دا عدل انصاف حکومت بشورو شی مدینہ منورے کے با عیسیٰ علیہ السلام بیا وفات شی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھے کما کوٹا مبارکہ کے دفن دے نو یو وسر حضرت ابو بکر صدیق دے یو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما دے یو قبر دے خالی دے اگا نبی علیہ السلام فرمائی دے کہ با عیسیٰ علیہ السلام خخی گی اگا دے کہ بخخش نو دا عیسیٰ علیہ السلام نپس با بیا کفر راشی پا دنیا کفر با بیا شروع شی مسلمانی با ختم شروع رو با مسلمانان بری کم چی لگ مسلمانان پاتی ری لو خالا لگی برا شی اگی سر باغی ملشی دا خلق با پا مخدز مکا دا سی وی کہ اللہ نوم بنا پی جنی اللہ بنا پی جنی او یو بل سر بدا سی جن تیری لکا دا حیوانات دا زنگلو دا سپی او دا خرا دا چی سنگ یو بل سر کم جن تیری دا قس جن با تیری نبی علیہ السلام فرمائی علیہم تقوم الساعة قیامت بم پا دقا خلق را دی کہ اللہ نم بنا پی جنی بربن بی طول لغل او دا قس یو بل سر با گند زندگی او جن تیری پاگی با قیامت را دی دا زمونگا عقیدہ دا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسمان کی جم دے رے بالکل اللہ بے راکوزائی اگا صلیب بماتی کم تا چیسایان سجدے لگئی اگا خنزیر چیسایان و تا مقدس حیوان وی ابا وجنی اگا بالالی و ختمی بے او خلقو تا بدا اخکار کئی چیزا گوری نا خدای مونا دا خدای زیم دا اللہ بندے او اخیری جہاد دا عیسیٰ علیہ السلام بدا غا یہودیانو سرائی او کتلی دی عیسیٰ علیہ السلام دا یہودو دا سبر آسمان تا اللہ خیجولو اس پہ سازش دا یہودو دا عیسیانو دا مسلمان خلاف شریک تے شریک سازش دے لیکن پامینس کی که دا مسلمان نوزگار شو دا دوار دا یو بل قلق دشمنان دی ولی زکا یهود اسم دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق دیر غلط سوچ لری دیر انتہائی غلط مونگور تا اللہ بنده وایو مونگور تا اللہ پیغمبر وایو اغیر دیر غلط سوچ لری نو خبر میں دی پورے کولا یو خود عیسیٰ علیہ السلام متعلق بیان میں درتا او بل دا یهودو او را دا غی خلق آغا سادشون میں درتا بیان کر نبی علیہ السلام فرمائی چی گلے دعا کبے پا دعا کی او دام ہوئے چی اللہ مارد مونگ دا دجال دا فتنے نو سار اس پتہ نہیں لگی دا اللہ دا انقلاب فلس لس کالا کی و پینزہ کالا کی دن ندن نم دا انقلاب را وستیش دا دجال دا فتنی ندیم اللہ محفوظ و سایت اور رب العالمین دی دا یہود دا عیسائیان دا زور و بکی دا دی والا خدا ختم کی اللہ دی مسلمان لغلبا او اللہ طاقت ورکی